دی بادار لاله طرفه دی چاته ډالې وی وای زلا سنوایم چې داغ دې پزړه زلا سنوایم چې داغ دې پزړه تلا پی غور کړی چې دیدار دې وکړ چې دراتلو ایزړه مایوس نشي چې دغه دومره انتظار دې وکړ مننه دا چې زمې دوته ډالې وی وای سم ژوندګي می شروع کړې وای سم زندگی می شروع کھڑے وا بس خو مین تو خبر اورانا گفتی ز جنونی تو و مجنونی چی تفاوت رسوائی توم خواہ کم و خواہ برابر دیگر شیر برای امیدو کہ از سوز محبت چی خبر اهل حواس را از سوز محبت چی خبر اهل حواس را این آتش عشق است نسوزد همه کس را بسیار خوب چی نم فکر نم خیال بدل شو حس پرسکن و بیا کال بدل شو نم دو پلار زده شمل نوی شو نم دو مور هغا زور شال بدل شو هغا جنگر اوس هم هغا سیده اغا جونګړه اوس هم هغه سیدا نې ماتور نې دیوال بدل شو خپ رضای کړو رقیب ته ډالې خپ رضای کړو رقیب ته ډالې ویلې استاد لاس رومال بدل شو اوس هم د مینی په مسلک ولاړ دی سید اکبر اورا وای اوس هم د مینی په مسلک ولاړ دی دا چا وایل چې کلیوال بدل شو سنم نې ما جواب پیدا کړو سنم نه ما جواب پیدا کړو نو د جانان دستر گو سوال بدل شو دا شیر دی د سید اکبر له خواج مخان ته ډالې وی وای سم لکه د وینې ټول بدن کې می خور شوی سم لکه د وینې ټول بدن کې می خور شوی وس می د زړګینې د وتو خبرې مکا دا شعر دی خاص د حمید لپاره حمیدو لپاره وای چې زړه خفوي خندا چرته کیږي په زوړ لباس کې ادا چرته کیږي داسې حالاتو کې بنگړی او ګلاب یې لیونې دا لما چرته کیږي او کپر رضا شولا هغه زما دا په دې وطن کې رضا چرته کیږي دا کتابونه نور د شپې خرڅو دا کتابونه نور د شپې خرڅو دلته د ورځې سودا چرته کیږي چې وژلی او دعا هم غواړي چې وژلی او دعا هم غواړي ارمان دا لمانه چرته وي سید اکبر ترې ډالې دا شعر وي ته زما زړه کې اوسېږي مانه چرته ته هېرېږي ته زما زړه کې اوسېږي مانه چرته کې هېرېږي د زړه سره خواله راشه ته په څه مانه یارېږي ته زما په تن کې سایه په لیمو کې مې غړېږي ته زما په تن کې سایه په لیمو کې مې غړېږي ګل مینه درنه غواړم مینه راکړه که پوهېږي ورسره څنګه بسلګۍ نه وهم ورسره څنګه بسلګۍ نه وهم ماته ګیله چې په سلګو کې کوي غم ته دی وایه چې مینه تنګوي جنگونه ما سره پشپو کی کوي غم ته دی وایه چې مینه تنګوي جنگونه ما سره پشپو کی کوي خاطر هزار شم د پختون جانانا خاطر هزار شم د پختون جانانا چې محبت هم په پختو کی کوي دا شعر دی سید اکبر ورور ته د مسافرۍ په باره کې ډالې وی وای چې راځم کله کور را پسې ژاړي چې راځم کله کور را پسې ژاړي چېغو چېغو باندې مور را پسې ژاړي زه له خپلو ماشومانو پټ راوزم زله خپل ماشومان پټ راوزم دروازه کې ناشته خور را پسې جاړي د محفل یاران می هم خفه خفوي د محفل یاران می هم خفه خفوي لیونی غنته کې رور را پسې جاړي
کی خواږه یاران وایا کنا څنګه دی کلی کی خواږه یاران وایا کنا څنګه دی خولی پښتنا یاران وایا کنا څنګه دی کار کی سب کا وی کنا سرا پیسہ گاٹی کنا سم دماس پخینا واس لو بلا رازی کنا ہا غسی محفل موکی وسکنی پاسی کنا ہا غسی رباب منگے ہا غسی رباب منگے وس چر تغا گوی کنا وریگی می پزڑا یارا وایا کنا سنگ دی وایا کنا سنگ دی کولی پختانا یارا کولی پختانا یارا وایا کنا سنگ